دی وروس ول کړه دی چی ما ته چا دا خبر کوله چی علی بن ابی طالب رضی الله عنه دته دا کرم الله وجهه د دې نوم سره په دی وی ځکه چې د چرته بوت ته سجده نه لګولې نو ځکه د علی بن ابی طالب د نوم سره که تاسو خیال کړئ بعض مولیان او بعضو کتابونو کې هم دې مولیانو لیکلي کرم الله وجهه لکه نورو صحابه کرامو سره لیکي رضی الله عنه د ده سره څه لیکي کرم الله وجهه یعنی الله یې د ده مخ له عزت ورکړي نو د دې خبرې څه حقیقت دی الجواب یاده کړئ دا خبره دا عبارت کرم الله وجهه اول پیر د علی رضی الله عنه په حق کې د شیعګانو استعمال کړی او بیا د هغې نه بعد چې شیعګانو کله استعمال کو هغه موریان چې هغه تحقیقی نشتې غریبانن کم علم دي دا خبره هغوی هم اورېدلې د هغوی هم بیانوي اګر که سنیان دي شیعګان نه دي دغه موریان خو دې مسلې نه خبر نه دي بیا دغه شان په کتابونو کې هم بعض علماو را نقل کړي دي چې دې مسلې ته داسې پام نه دی کړی او بس لیکلی د کرم الله وجهه خو د دې استعمال د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې نه دی شوی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خاص د علی رضی الله عنه دپاره دا ویلي چې د ده دپاره دا وایي چې کرم الله وجهه دا نشته یا د هغه د نوم سره علیه السلام لکه د شیعګان داسې وایي علی علیه السلام یو سړی به دا ووایي چې ولې د دې دا معنی غلطه ده نامانه بالکل صحیح ده هیڅ حرج په کې نشته علی رضی الله عنه الله دې عزت من کړي الله یې د هغه مخ له عزت ورکړي دا ښکلې دعا ده علیه السلام په هغه دې سلامتي ای الله دې ورته سلامتي نصیب کړي هیڅ حرج په کې نشته نو استعمالولی پکار دی او که نه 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 دي پکار یو سړی به وایي چې معنی صحیح ده نو ولې استعمالول نه دي پکار استعمالولی په دې نه دي پکار لکه امام ابن کثیر رحمه الله په خپل تفسیر کې دا خبره کړې ده وی د دې معنی صحیح ده خو پکار ده چې موږ د صحابه کرام په دې مسله کې ټول یو شان کړو د دې نور څه ته دا وایي رضی الله عنه په دې سره صرف دا وایي کرم الله وجهه ولي ولي دا فرق او په دې دلیل نشته دویم هغه دا خبره کوي امام ابن کثیر رحمه الله وی کته دا وایي چې د شان ډېر اوچت دی نو په دې کې خو شک نشي چې د علی بن ابي طالب رضی الله عنه شان اوچت دی خو د هغه نه زیات د ابوبکر صدیق رضی الله عنه شان اوچت دی د عمر بن خطاب رضی الله عنه د عثمان بن عفان رضی الله عنه نو بیا د هغوی د نوم سره ولې دا نه ویلی کېږي کرم الله وجهه یا علیه السلام ها دې بعضو دا خبره کړې ده خصوصا د روافظو شیعګانو نه دا خبره نقل شوې ده او د عوامو کې هم چیرېږي وی ده چرته بوت ته سجده نه ده لګولې ځکه وی د ده نوم سره به دا خاص وایي چې کرم الله وجهه یو خو دا خبره چې د دې د لاسه د کرم الله وجهه د نوم سره ویل کېږي دا سندن دا خبره نه ثابت دویما علی رضی الله عنه بوت ته سجده نه ده لګولې دا صرف د علی رضی الله عنه په باره کې که نور صحابه کرامو کې دې څوک شتي شتي تن مز هغه صحابه کرام له کوم چې جاهلیت کې په هغوی کې هم داسې شتي چې بوت ته سجده نه لګولې خو صرف دغه صحابه کرامو نه راشه کوم چې په اسلام کې پیدا شوي کوم صحابه کرام چې په اسلام کې پیدا شوي دي هغوی بوت ته سجده چېرته لګولې ده نه ده لګولې نو بیا خو د هغوی د نوم سره هم ویل پکار دي کرم الله وجهه ورسېدې په دې خبره کوي نو استعمال یې پکار دی که نه دی نه دی ولې ځکه چې دا فرق د صحابه کرامو مبارکې کول نه دي پکار چې کله پې دلیل نه یي که دلیل وایي بیا خو یو خبره وه خو دلیل پې نشتي والله اعلم.